مشرانو خبرې وکړې او پښتانه باید ټوله سره یو شي. د خوشحال خان خټک بیت یې وایي بیتونه دي: هره چار د پښتانه تر مغول ښه ده، هره چار د پښتانه تر مغول ښه ده، اتفاق ورسره نشته ډېر ارمان. که توفیق د اتفاق پښتانه مومي، که توفیق د اتفاق پښتانه مومي، زور خوشحال به دوباره سي په یزوان. ورسیږي و تام شاید حیران شینواري صاحب ته چې راسي او خپل شعر وکړي. حیران شینواري. سلامونه او نیکې هیلې. موبایل مې ورځ نه وتلی، شعر د موبایل نه ووایم. پیل یې د عباسي یوسفزي د یو څو بیتونو کوم. زما د زړه او ستا د رنګو رنګونه یو دي، زما د زړه او ستا د رنګو رنګونه یو دي، ته ګوره د ګلاب او د لمبو رنګونه یو دي. زما د زړه او ستا د رنګو رنګونه یو دي، ته ګوره د ګلاب او د لمبو رنګونه یو دي. او ښکارېږي چې همدوی د دې دنیا سوچه اولاد دی، د خاورې او د ټولو پښتنو رنګونه یو دي. ښکارېږي چې همدوی د دې دنیا سوچه اولاد دی، د خاورې او د ټولو پښتنو رنګونه یو دي. او دا دواړه خور او ورور دي د یوې څانګې ګلونه، دا دواړه خور او ورور دي د یوې څانګې ګلونه. دا ځکه د اسلام او د پښتو رنګونه یو دي. رستمه پیچوکی نه کمڅی شته، پیچوکی نه کمڅی شته، نه شملنه ګیره برید. پیچوکی نه کمڅی شته، نه شملنه ګیره برید. دا څه وشو؟ دا څه وشو؟ د پیغلو زلمو رنګونه یو دي. جرمني نه په ټیم کې راتلمه په دې شین سبا کې شعر راسره نوی اوس مې لیکلي په شعر سره تر جوړ شو نیوی کې رانه پاتې دی. او هیله ده چې راسره واورئ تر اخره. افرین داسې کوم. ما ته سمه ده، ما ته مې خپله خوږه مور یې پښتو ژاړ دی شمه. ما ته مې خپله خوږه مور یې پښتو ژاړ دی شمه. ته مې ښایسته پښتنه مور یې پښتو ژاړ دی شمه. له تا پیدا یم مورې شکر دی پښتون پیدا یم. له تا پیدا یم مورې شکر دی پښتون پیدا یم. پښتو زما دکه مور یې پښتو ژاړ دی شمه. زما مورجانې پښتو ژبې دردېدلې مورې، تشبیه مې د مور سره کړې ده. زما مورجانې پښتو ژبې دردېدلې مورې، یې د اولاد د لاسه ډېره کړېدلې مورې. هر یو بچي دې زړه خوړلی دی، رنځوری یې کړې جار رنځورې، زما رنځورې ځورېدلې مورې. ته خو د پاکو خلکو مور وې، ولې داسې شولې؟ شاک صاحب، ته خو د پاکو خلکو مور وې، ولې داسې شولې؟ د احمدشاه او میرویس مور وې، ولې داسې شولې؟ ستا د نامې خو کتابونه تاریخونه جوړ دي، د ملالۍ او خوشحال مور وې، ولې داسې شولې؟ او ستا خو یو نوم و ټول جهان کې و پښتو یادېدې. ستا خو یو نوم و ټول جهان کې به پښتو یادېدې. ستا خو غیرت و هر میدان کې به پښتو یادېدې. ستا خو د پښو لاندې پراتو جنتونه مورې، د اسلام برخه وې قرآن کې به پښتو یادېدې.
خو دا اوس ولې نه یادېږي د هر چا غورځې له پامه دا ته ولې داسې شولې دا ته ولې شوې ناکامه دا ته چا داسې وحشي کړې دا ته چا داسې وحشي کړې له نامې دې خلک تښتي مورې دا ته ولې داسې شولې دا ته چا کړې دا ته چا داسې کړې بدنامه وبخیر ځایتونه مې پېښه وچټل نوي ځای تا د چا سره بد کړي دي چې تا ختمۍ لګیا دی تا له شا وهي غورځېږي ستا امسا ختمۍ لګیا دی تا د چا سره بد کړي مورې تا د چا زر اخیستل تا د چا سره بد کړي چې تا د چا سره بد کړي دي چې تا ختمۍ لګیا دي تا له شا وهي غورځېږي ستا امسا ختمۍ لګیا دي تا د چا سره بد کړي مورې تا د چا سره د شعر منځ کې مې باچا راغب شو ځکه ادب لیک در اثر کې مشرتنوي ته ودی ستا خو یو نوم و ټول جهان کې به پښتو یادېدې ستا خو غیرت و هر میدان کې به پښتو یادېدې ستا خو د پښو لاندې پراته و جنتونه مورې د اسلام برخه وې قرآن کې به پښتو یادېدې خو اوس ولې نه یادېږي د هر چا غورځې له پامه دا ته ولې داسې شولې دا ته ولې شوې ناکامه دا ته چا داسې وحشي کړې له نامې دې خلک تښتي مورې دا ولې داسې شولې دا چا داسې کړې بدنامه تا د چا سره بد کړي دي چې تا ختمۍ لګیا دي تا له شا وهي غورځېږي ستا امسا ختمۍ لګیا دي تا د چا سره بد کړي مورې تا د چا زار اخیستی ما په تا ختمۍ لګیا دي او تا په ما ختمۍ لګیا دي زما حیرانه مسافره در په در بچیه یک په ما ګرانه د زړه سره در په در بچیه خپلو بچو د لاسه داسې په ملا ماته یمه خپلو بچو د لاسه داسې په ملا ماته شوله په خپو پرته یم خلک کښېږي په سر بچیه زه اوس د داسې بچو مور یم چې په جنګ مین دي زه اوس د داسې بچو مور یم چې په جنګ مین دي زه د بدبخته بچو مور یم په جنګ مین دي خپلو کې وژني یو بل پسې ټوپک راخیستی اوس د ناپوهه بچو مور یم په جنګ مین دي مخکې که ښه ومه بچی خو اولاد مې ښه و امان الله خان غوندې بچي مې و اولاد مې ښه و زما یې قدر که اوچته وم له وریا ځلېدم د رحمان او د حمزه غوندې بچي مې و اولاد مې ښه و کمال ته وخت راکړي بس دی ما ته راغلی اوس د ټولې نړۍ جنګ دی زویه دا د پیړیو را روان دی د پیړو جنګ دی زویه ما ته یې اور بل کړی زویه ما په اور سوځوي د قیامت نښې دي پټکي او پګړۍ جنګ دی زویه ما خو مې ځان ته راغټ کړي و دوی چېرته روان دوی څوک رانه لاړل بل وطن ته څوک سنګر ته روان او په تش اولاد کې شومه بوره بې اولاده شومه زه یې په پورته کاږم او دوی ښکته روان اوس همداسې شکل نویز ګډ وډ دی بیا به شي ګوره ډېره زیاته مننه